IHP EPI ویکسینیٹر نے 29 ماہ سے بند تنخواہوں اور دیگر مطالبات کے حق میں سیکٹری ہیلتھ خیبر پختونخوا کے دفتر کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں صبح بھر سے کثیر تعداد میں EPI ویکسینیٹرز نے شرکت کی۔ ہم نے اپنے عوام کو خدمت دینی ہے، ان پہ صحت کا خیال رکھنا ہے، ان کے حفاظت کرنا ہے۔ ہم مر جائے خیر ہے، لیکن ان کو ہم بچا کے رکھیں گے۔ EPI ویکسینیٹرز نے سروس ریگولیشن اور بند تنخواہوں کے لیے دھرنا دیا۔ زما نامه فهیم ګل ده، ډسټرکټ پېښور سره تعلق ساتم، EPI ټیکنیشن یم. دا مونږه یو پروجیکټ کې برتی شوي 2017 کې فروری 2017 کې مونږه IHP په نامه یو پروجیکټ و انټیګریټډ هیلث پروجیکټ هغې کې مونږ برتی شوي. بیا 2020 کې سټیرینګ کمیټې میټینګ دا فیصله وکړله چې یاره دوی خدمات ښه ورکوي او کار نه متاثره وو، نو مونږ یې کرنټ سایډ له ورکړلو. خو مونږ یې کرنټ سایډ له ورکړلو نو د هغې نه پس هغوی مونږه ریګولر نه کړلو، مونږ ډپارټمنټ ریګولر نه کړلو، مونږ له نان ADP سکیم کې ایکسټینشن یې را کړلې او هغه ایکسټینشن یې به مونږ له راکولې، مونږ له به بیا کله سیلري به یې راله 6 میاشتې پس را کړه، کله به یې راله کال پس را کړله. اوس دې حد ته خبر را ورسېدله چې د 29 مهینو سیلري بنده ده او دوی دونه په غفلت کې پراته دي چې دوی سره دا احساس نشته چې دونه د مهنګایۍ په دور کې به دا خلکه څه کوي. دوی سره دا احساس نشته چې دا EPI ټیکنیشن به څه کوي، د دوی بچي به څه خوري، دا ماران دي دوی به خاورې خوري، دوی به څه کوي، غلا به کوي، شوکې به کوي، ډاکې به اچوي، څه به کوي چې دوی تنخوا نه ورکوي. دا ټول هر څه چې روان دي دا د سیکریټ نه روان دي، سیکټري هیلث نه روان دي، ځکه چې هغه زموږ مشر دی، زموږ ډپارټمنټ سیکټري هیلث سره تعلق ساتي. دی ولې نه ریلیز کوي دا زموږ تنخواګانې؟ کیبینټ نه اپروو شوه، فاینانس نه اپروو شوه، ټولو ځایونو نه اپروو شوله، دی زموږ سیلري نه اپروو کوي. ولې نه اپروو کوي؟ څه مسله ده؟ منسټر کړې ده، CM کړې ده، ټولو کړې ده، دی ولې نه ورکوي؟ دا ولې د غریبانانو حق خوري؟ 2 ولکانو پکې خودکشي کړې ده، د دې ذمہوار به څوک وي؟ دا قاتل دی، دی د دې کسانو قاتل دی. د هغه بچي به سبا راپاڅېږي، دی به رانیسي، آخرت کې به د ده ګریوان کې لاس اچولی چې ته زما د پلار قاتل یې. دا قاتلان دي، دوی ولې نه ورکوي پیسې؟ تنخواګانې ولې نه ورکوي؟ په کویټ کې دا هلکان وچلول، ویکسینیشن دوی وکړلو په کویټ کې، دا بیماري خپل کور ته یوړله، ټول تی بیماران شول د کویټ او دوی نه فیسیلیټیټ کوي. ولې تنخوا ولې نه ورکوي؟ سوال تی کوي، خیرات غواړي، څه به کوو چې تنخوا نه راکوي؟ غلا به کوو، په روډ به ودرېږو، شوکې به کوو، خیر به ټولو، څه به کوو؟ مونږ سره د یو لارو کې 50 پیرې زمونږ د ریګولرایزیشن فایل دلته رالو، دلته نه مخکې نه ځي. ولې نه ځي؟ دا مونږ کوم حکومت کې پراته یو؟ هندوان هم داسې نه کوي، دا مسلمانان وایي ځان ته، دا دوی په کوم پوسټ ناست دي، په کوم سیټ ناست دي؟ دوی زمونږ حق نه راکوي. ولې نه راکوي؟ مونږ ته دې نن ووایي چې نه درکوو، مونږ په دې روډ باندې سملو، ځان باندې پټرول اچوم، قسم دی ځان ته یو تیلی وام، او دا ټول را سره راغلي دي، ټولو ځان سره کفنې راوړي دي په دې بیګونو کې، وښایي ورته دا کفنې نن. 29 میاشتې تنخواګانې بندې دي، تاسو دې نه مخکې چېرته احتجاج کړی دی؟ څه په فورم باندې تاسو کوم فورم ته تللي؟ مونږ دې نه مخکې ډېر احتجاجونه کړي دي، کیسونه مچولي دي. مونږ په داسې ملک کې اوسېږو، په داسې ملک کې زه پیدا شوی یم، فخر به مې کولو چې زه مسلمان پیدا شوی یم په اسلامي ملک کې. خو نن زه دونه سخت خفه یم چې په داسې بې غیرته ملک کې زه پیدا شوی یم چې 50 پیرې ما د حکومت په حساب کې ما کیسونه وګټل په عدالت کې. دوی عدلیه هم نه مني. دا د هغه جج دپاره هم ډېره د شرم او د افسوس مقام دی چې د هغه فیصله زه راوړم او هغه دلته یو افسر نه مني. یا د دوی د عدالت ختم کی، یا د دوی د فیصلې ومني، یو کار دی وکړي. یاسمین EPI ټیکنیشن یم، د ثوابت ډسټرکټ نه راغلی یم، دلته سیکرټریټ دفتر ته مخامخ ولاړه یم، د خپل تنخوا دپاره راغلی یم، کومه چې 29 مهینې ما ته نه میلاو شوې، مونږ ریګولر نه کړی شو. ولې چې بار بار مونږ ته په کوټ کې دا فیصله ورکړی شو چې دوی ریګولر کړي. 8 سال زمونږ وشو د ډیوټۍ، هېڅ هم پته نه لګي. دې نه مخکې وزیر صحت سعید قاسم علي شاه په فروری کې دا ووایي چې فنډ نشته، کله فنډ نه، کله څه مسلې، دا به مونږ ته کله میلاویږي دا 29 تنخوا. په دې دومره میلز کې زه یو فیمیل راغلی یم، د ډېرې مجبورۍ نه راغلی یم. زه چې نن راغلی یم زما په خوا کې محله کې LHW و، د هغې نه ما قرض پیسې اخیستې دي، زه راغلی یم. زما په پرس کې 20 روپۍ نه، په دې دور کې چا سره 20 روپۍ څه خبرې؟ 10 روپۍ
صرف درازې ماته که پیاز ټماټر پې نه کېږي. دا دومره مهنګای دور کې چې تاسو تنخوا اخلي، تاسو سره د میاشتې په آخره کې تنخوا نه مونږ 29 مهینې به څنګه کنټرول کو دا خرچې بل ورکو کرایي ورکو د کوم ځای نه ورکو. زه نن مجبوره شوې یم راغلی یم، زما د کور کرایه 10 مهینې وشوې نه ورکوم، پولیو پیسې واخلم په هغې باندې زه څه خرچه وکړم؟ په هغې باندې زما هېڅ قسم څه خرچه نه کېږي. ما ته به نن خپله تنخوا ملاویږي، زه به ځم او مونږ به ریګولر کوي، مونږ سره به دا کمنټمنټ کوي چې تاسو ریګولر دي. لکه ایمون احمد نوازګل ډسټریکټ کانګو سره تعلق ساتم، ای پی آی ټیکنیشن په 2017 کې برتی شوی یو. ایمو حکومت نه درې مطالبې دي، جایز مطالبې عین په قانون دایره کې نه لکه نن څنګه تاسو ته پته وه چې سیکټري هیلث افیس مخته مو ناست یو، د ایمو 29 میاشتې نه تنخوا بنده ده، 29 مهینې نه تنخوا بنده ده. اور دین علاوه چې کوم د مو په 2017 کې برتی شوی دویم ډیمانډ مو د ریګولایزیشن د سیاره مطلب تاسو مو اوسه پرې پرمننت ویل نه کړل. 2017 او 2024 کې مانس کې تقریبا 9 سال دوران یې وشوله. په کور دا تاسو مو مطلب د ریګولایزیشن کړی و چې مو مدد مسله مستقل تور باندې حل شي و. او دین علاوه تاسو څنګه پاتې دی غربت دور کې 29 مهینې وسړي د تنخوا ملو نشي، لکه تاسو خپل مو د ګورنمنت سیکریټری سیب ته وایي تاسو خپل انصاف وکړئ، لکه توي 5 تاریخ تنخوا ورو نشي باسيتي سیکریټری نو تاسو خپل څنګه گزاره کوي؟ نه کیږي ته گزاره دی منګي دور کې نو مو نن مجبورن دا شي متخوان نه راکولو دی موږ کې مت دا پکور نه خو مو مجبورن کوم د مت حالات دا مجبور کړو چې تاسو سیکریټری افیس ته لوټ شي خپل حق په مرخلو څنګه برخلو اندا ګورنمنت عمران خان صاحب مت مطلب خېلی تاسو ینګ ځوانون یو او تاسو خپل حق څنګه مطلب راخلای نو کومه طریقې سره پر خلای هغه مت اندو خېلی دي نو اوس ګورو ورته نو ستو چې مت مطلب خپل حق څنګه رکې آیا رکې نه رکې مخته ته مو انتظار ده. د حالات نه دل برداشت شوی دوه کسان تاسو سوسایډ هم کړی دی، هغه حواله سره څه هغه مو کولیګو په ډسټریکټ کانګو سره تعلق ساتلو. یقینا د خبرې منی موته ډېر افسوس هم راغلو، زه دا خبره کوم نه شو خو بیا وار کې دته بینوم هغه مالی طور لکه هر سړی دا مطلب نن سبا جاب کوي اندی حتی کې چې مطلب بال بچ څنګه څه فیسیلیټیټ کړ. بعد ازاں پشاور پریس کلب میں ایک پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب بھی کیا. میرا نام حضرت بلال ہے، میں آئی ایچ پی ای پی آئی ویکسینیٹر ہوں. ہم 2017 فیبرری میں بھرتی ہوئے ہیں آئی ایچ پی انٹیگریٹڈ ہیلتھ پروجیکٹ کے اندر. پھر 1 سال تک ہم آئی ایچ پی انٹیگریٹڈ ہیلتھ پروجیکٹ میں رہے. 1 سال کے بعد 2020 تک ہم اس پروجیکٹ میں رہیں. پھر 2020 کے بعد آئی ایچ پی پروجیکٹ والوں نے ہمیں کرنٹ سائٹ کو دے دیا، گورنمنٹ سائٹ کو، کہ آپ لوگوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ لوگوں کا جو کام ہے یہ ویکسینیشن کے حوالے سے ہے، بچوں کی حفاظت کے حوالے سے ہے، بچوں کو بیماریوں سے بچانے کے حوالے سے ہے. اس لیے آپ لوگوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہمیں. تو انہوں نے لہٰذا ہمیں گورنمنٹ کرنٹ سائٹ کو ڈی جی کے انڈر کرا دیا کہ چلو آپ لوگ ان کو ریگولرائز کر. تو اس کے بعد گورنمنٹ محمود صاحب سی ایم ہمارے، انہوں نے ہماری وہ بھی PC1 بھی اپروو کر دی کہ ان کی ریگولرائزیشن کی جائے. لیکن اس میں یہ ہوا کہ درمیان میں اسمبلی تحلیل ہوئی اور ہم جو کے تو رہ گئے اور ہمارا کچھ نہ ہو سکا. تب سے لے کے اب تک ہمارے بہت زیادہ برے حالات ہیں. ایک تو ہماری سیلری ٹائم پہ نہیں. اب ہمارے جو مین مسئلے ہیں وہ یہ ہیں کہ تب سے لے کے اب تک ہمیں یہ مشکلات ہیں کہ ہمیں سیلری ٹائم پہ نہیں مل رہی. اب ہمارے 8 سال ہو گئے، 8 سال تک ہمیں کوئی ریگولرائزیشن ہماری نہیں ہوئی ابھی تک، اور ہماری سیلری پینڈنگ رہتی ہے. کبھی 6 مہینے بعد مل جاتی ہے، کبھی 1 سال بعد مل جاتی ہے. اور یہ ہے کہ فائنینشیل بہت زیادہ کرائسس ہے ہمارے اتنے مشکلات کے سامنے ہم گزر رہے ہیں. ابھی ہمارے تقریباً 29 منتھس ہو گئے کہ ہمیں سیلری ابھی تک نہیں ملی. ہم ٹوک رہے کہا رہے ہیں، کبھی در بدر، کبھی ایک آفس کبھی دوسرے آفس، بس جھوٹ موٹ کے ہمیں دلاسے دیے جاتے ہیں کہ اب آپ لوگوں کا کام ہو جائے گا، اب آپ لوگوں کا کام ہو جائے گا، اور ہمارا کام کہیں سے نہیں ہوتا. تو اس میں ہمیں اتنے مشکلات ہوئے ہیں کہ 2 دوستوں نے ہماری اس میں خودکشیاں کر دی ہے. 2 دوستوں نے خودکشیاں کی ہے، وہ بیچارے فوت ہو گئے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو گولی ماری ہے، خودکشی کی ہے، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے، پیسے نہ ملنے کی وجہ سے. اب ذرا سوچیں، کسی افسر کی سیلری 2 مہینے کی بند ہو جائے، ذرا چیک کر لیں، ان کی چیخیں آسمان تک پہنچ جائے گی. اور ہماری سیلری ذرا چیک کریں، 29 منتھس تک ہماری سیلری ابھی تک ہمیں نہیں مل رہی. یہ ظلم ذرا دیکھیں. ہم حیران ہیں کہ ہم جو مطالبات ہیں یہ کہاں سے کریں. ہمارے گورنمنٹ سے یہ مطالبات ہیں، ہمارے حکومت سے یہ مطالبات ہیں، ہمارے افسر اعلیٰ سے یہ مطالبات ہیں کہ ہمیں جلد از جلد ہماری 29 ماہ کی جو سیلری ہے وہ ریلیز کی جائے اور ہمیں جلد از جلد مستقل کیا جائے. کیونکہ اگر ہماری سیلری نہیں ہوگی ہم کام کس طرح کریں گے؟ 2 مہینوں کی اگر ان کی سیلری نہیں ہوگی، ذرا ان کا پھر دیکھ لے، چیخیں ان کی آسمان تک پہنچے گی.
ہماری 29 ماہ کی سیلری نہیں ہے, 29 months سیلری. We don't have even 29 months salary. We are in big trouble. 2 of our friends has done suicide attempts and they died. Just what? Because of their cruelty. They are cruel. We demand from government, کیا اپنے حق کے لیے ہم چائنا چلے جائیں؟ کیا اپنے حق کے لیے ہم افغانستان چلے جائیں؟ یہ تو بہت شرم کی بات ہے. یہ بہت شرم کی بات ہے. ہمارے 2 بندوں نے سوسائڈ کیا ہے, کسی نے نہیں پوچھا کہ انہوں نے کیوں سوسائڈ کیا. ان کے ساتھ کوئی مالی امداد نہیں ہوئی, ان کو کوئی ریلیف نہیں ملا. یہ ظلم اور جبر یہ ہمارے ساتھ صرف اور صرف سوتیلی ماں جیسی سلوک ہو رہا ہے. ہم حکومت وقت سے یہ پرزور اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں جلد از جلد ہماری سیلری 29 ماہ کی سیلری ریلیز کی جائے اور ہمیں جلد از جلد ریگولرائز کیا جائے. اور جو بھی ہمارے دوست ہیں تقریباً سارے جو ہیں وہ ماسٹر, ایم ایس سی, بی ایس سی گریجویٹ ہیں, سب ایجوکیٹڈ ہیں. They all are quite educated and they are still giving their services in their hospitals, in their BHUs and in their tertiary care hospitals everywhere. They give health care services and they are not given their rights. اب ایک مسئلے کی طرف میں آنا چاہتا ہوں اور میں میڈیا کے تھرو سارے پاکستان کو, بلکہ انٹرنیشنلی I will talk this issue in English so that all the world should understand what I'm talking and what the problem is. The problem what we are dealing polio. We dealt COVID. Now they say that to eradicate polio virus. Now they say to eradicate corona. They say to finish all the diseases in the children. How will we eradicate? Look, the one who is giving services, they are not given their, salaries, they are not giving their profits. How will they work then? Polio, first of all, there were 1 case, then 2 cases, then 3 cases. Recently, now in Pakistan, there are 24 cases, 25 cases, 45 cases, sorry. Now we have in our Pakistan, there are 45 cases of polio virus. Internationally, other countries say that to eradicate polio. How well will eradicate? We also demand them, and this is a question mark to all of other countries, those countries who donate fund and who give us funds just for polio and for eradication of this disease. They are giving fund, but we are even not given our salaries of 29 months. How well will we eradicate? We fighting for polio. We are fighting for different diseases, but we are not given our salaries, our rights. How will we fight? This is impossible. So I request Pakistan, I request our government, I request UN, I request WHO and every field, though who are giving charities, though who are supporting Pakistan, they should ask a question that there 2 people died. ویکسینیٹر کی آرڈر ہو گئی ہے, صرف انہوں نے کہا کہ 1 ایئر جو ہے وہ پروبیشن پیریڈ ہوگا, اس کے بعد یہ ایکسٹینڈ ہوگا. پھر اس کے بعد ہم نے 3 سال اس میں گزارے, ایکسٹینڈ ہوتا رہا. 2017 سے لے کے 2020 تک یہ ایکسٹینڈ ہوتا رہا. پھر ان کو لگا کہ یار ان ویکسینیٹر کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ بچے تو آ ہی رہے ہیں آگے اور بیماریاں ختم ہی نہیں ہو رہی, تو ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آیا تو ان کو ریگولر کیا جائے, ان کو کرنٹ سائٹ پہ لیا جائے. تو کرنٹ سائٹ پہ انہوں نے ہمیں اس پروجیکٹ سے نکال کے کرنٹ سائٹ پہ ڈی جی کے انڈر کرا دیا ہے. تو بس اس وقت سے بس ہم پنس گئے, اور اس سے اچھا ہوتا کہ پروجیکٹ میں ہوتے. اب ہم اگر ڈی جی کے انڈر آ گئے, اب گورنمنٹ سے ہماری یہ اپیل ہے کہ اگر ہماری ضرورت ہے بھی تو ہمیں ریگولر کر دیا جائے, کیونکہ 8 سال تک ہم اس میں رہے ہیں. 8 سال تک ہم اوور ایج ہو چکے ہیں. اب ہم اور کوئی کام کر بھی نہیں سکتے. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ایک تو ہم جو ہے وہ سارے جو ہیں وہ ڈپلوما ہولڈر ہیں, سارے گریجویٹ ہیں, ہمیں پرمیشن بھی نہیں مل رہا کہ آپ لوگ جا کے کلینکس کر دیں, کیونکہ سب جو ہیں سب کے ساتھ ہیلتھ ڈپلومے ہیں. اسپتالوں میں ہم ہیلتھ پہ کام کرتے ہیں, لیکن وہی کام ہم اپنے کلینکوں میں نہیں کر سکتے. اگر میرا یہ سوال ہے اب کہ یہ اگر ہم یہاں پہ سیلری بھی ہمیں نہیں مل رہی اور وہاں پہ ہمیں کام کے لیے بھی نہیں چھوڑا جا رہا, تو کیا کر لیں؟ ہم ڈاکہ بازی شروع کر لیں, ہم چوری شروع کر لیں, ہم قتل عام شروع کر لیں, ہم کیا کریں؟
ہم تو مجبور ہیں. 2 بندوں نے اس لیے تو خودکشیاں بھی کر لی ہیں. یہ بتائیں کہ اس سے پہلے آپ نے کس فورم پہ جاج کیا؟ اس سے پہلے کچھ بائکس آئے تھے تقریباً کچھ مہینے پہلے کچھ بائکس آئے تھے ہمیں انہوں نے دے دیے کہ آپ لوگ کام بہت اچھا ہے, آپ لوگوں کو نا ہم آپ سے آؤٹ ریچ کے کام لیں گے, کہ مطلب آپ لوگ ایک ایریا میں جا کے آپ لوگوں نے ویکسینیشن کرانی ہے, بیماری کو ختم کرنا ہے. تو جب وہ ہمیں مل رہے تھے ہماری سیلری تب بھی ہمارے 27 ماہ کی تقریباً 3-4 مہینے پہلے کی بات ہے, 27 ماہ کی سیلری ہماری تب بھی بند تھی. فرنٹ لائن ورکر تھے ہم. کرونا میں لوگ جو چپ رہے تھے ہم فرنٹ لائن پہ تھے, ہم نے ڈیوٹیاں کی ہیں. پولیو میں ہم نے ڈیوٹیاں کی ہیں. EPI ویکسینیشن میں سارے جتنے بھی ڈیزیزز ہیں, ٹی بی کے خلاف جو ڈیزیز ہیں, اسی طرح کالے ارکان کے خلاف ہے, ڈپتیریا کے خلاف ہے, پروٹوسس کے خلاف ہے, ڈفرینٹ ڈیزیزز ہیں, اس کے خلاف ہم کام کرتے ہیں. اب ہم بیماریوں کے خلاف تو کام کرتے ہیں, اب ہمارے حالات یہ اچھا تقریباً ہمارے سٹارٹ میں 395 بندے ہمارے بھرتی ہوئے تھے, اور اب ان میں سے ڈیتھ بھی ہو گئی ہے, بعض لوگوں نے یہ ریزائن بھی کر دیے. تقریباً 369 بندے ابھی ہیں اس ورک میں, اور ابھی بھی اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں, اور ابھی تک ان کی سیلری بند ہے. تقریباً ہمارے 24 یا 25 ہمارے ساتھ فیمیل سٹاف بھی موجود ہیں, اور ان کی بھی سیلریاں نہیں ہیں. ابھی بھی ہمارے ساتھ ہمارا دھرنا شروع ہے. ہم صبح سے سیکٹری ہیلتھ آفس گئے تھے, ہم نے وہاں سے دھرنا شروع کیا ہے. ہمارے زیادہ تر لوگ ادھر ہی ہیں. ہم نے دھرنا شروع کیا, اور ہیلتھ منسٹر صاحب آئے ہیں اور اسپیشل سیکرٹری صاحب آئے ہیں, ان سے ہماری باتیں ہو گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے مطالبات حل کر لیں گے انشاءاللہ. ٹیبل ٹاک کرتے ہیں. تو ہمارے 4-5 بندوں کے وفد کو ہم نے بھیجا ہے ادھر, اور وہاں پہ بٹھا دیے. ان کے ساتھ ہماری باتیں ہو گئی ہیں. انہوں نے کہا ہم مطالبات حل کر لیں گے, لیکن پھر انہوں نے یہ بتایا کہ آپ لوگوں کی سیلری جو ہے یہ تو ہمیں ایشو ہو گئی ہے. آپ لوگ کو صرف اور صرف آپ لوگ کی 29 ماہ کی سیلری ہے. آپ لوگ کو 29 ماہ کی سیلری نہیں, آپ کو زیادہ سے زیادہ ہم 1 یا 2 مہینے کی سیلری دے سکتے ہیں. آیا یہ ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسی سلوک نہیں ہو رہی؟ یہ ہمارے ساتھ ظلم نہیں ہو رہا؟ آیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ آیا ہم انسان نہیں ہیں؟ کیا یہاں پہ انسانیت نہیں ہے؟ جی 2 بندوں نے جو کیسز کیے ہیں وہ ہمارے ساتھ اس کے کیسز بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ. ہمارا جو وکیل صاحب ہیں وہ بھی موجود ہیں. انشاءاللہ وہ بھی بات کریں گے کہ انہوں نے جن بندوں کی سوسائڈ ہوئی ہے تو انہوں نے ان کے حوالے سے کیا کیا ہے, تو یہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسٹیئرنگ کمیٹی میٹنگ کی چې کرنٹ سایت ته ورکړلو, کرنٹ سایت مونږه ریګولر نه کړلو او مونږه نان ای ډي پی سکیم کې چلولو. نان ای ډي پی سکیم کې مونږ ته یو کال ایکسټینشن ملاو شو. د هغې نه پس ته بیا زمونږه ټرمینیشن وکړلو. ټرمینیشن د هغوی انلیګل و. هغوی چې کوم ټرمینیشن لیټر کړی نو هغې کې دا لیکلي و چې یاره ما دوی ټرمینیټ کړل او دوی چې دی نو د دوی ما ریګولرایزیشن دپاره فایل لیږلی دی چې دوی ریګولرایز کړي. نو هغه مونږ بیا کیس وکړلو, هغې باندې سټې راواغستله. حکومت ورته ویل چې دا ریګولر کې نو بیا یې ټرمینیټ کې څنګه. نو فایل دوی زمونږ ریګولرایزیشن دپاره ولیږلو او مونږ په خپلو پوسټونو باندې واپس بحال پاتې شو. هغه کال چې مونږ ډیوټي وکړله د هغې مونږ ته تنخواګانې میلاو شوې. بیا د هغې نه پس ته د جون 2022 نه تر اوسه پورې مونږ ته تنخواګانې نه دي میلاو شوي. مونږ یې نان ای ډي پي سکیم کې اچولي. نو هغې دپاره چې دی نو مونږ ډېرې هلې ځلې وکړې. عدالت کې م کیسونه دغه کړل. 2-3 کیسونه مونږ دوی سره وګټل چې دوی د ریګولرایز شي, او بیا هم پې هیلث سیکرټري څه ایکشن وانغستو. هغې کې مونږ سی او سی م وکړله. 2023 کې دوی په مونږ باندې سی پی ایل اے واغسته. میں صوبائی پیرامیڈیکل ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا کے صوبائی صدر کی حیثیت سے نہ صرف ان کی جو ڈیمانڈ ہے ان کی حمایت کرتا ہوں, بلکہ ان کی یہ ڈیمانڈ ہمارے ہر ایک ایجنڈے پہ رہی ہے. جب بھی ہم نے احتجاج کیا ہے یا کسی کے ساتھ ٹیبل ٹاک کیے, جو منسٹر ہو یا ہیلتھ سیکرٹری ہو, ان کا ایجنڈا ہمارے ایجنڈے میں شامل ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی سے پچھلے گورنمنٹ سے لے کر وہاں سے لے کر ابھی تک جو ہے نا
हर एक फोरम पे सिर्फ यही कहा जाता है कि अगले माह इनको तनख्वाह मिलेगी, अगले माह 29 महीने हो गए कि ये लोग बगैर तनख्वाह के काम कर रहे हैं। एक मीटिंग हमारे वज़ीर सियाहत जो एक्स मिनिस्टर साहब थे कासम अली शाह, उनके साथ हुई है, उसमें हमने इसको एजेंडे पे रखा है। वो मिनट्स भी मेरे पास मौजूद है कि उन्होंने कहा कि 1 महीने में और बल्कि जल्द इनकी ये सिलरों का मसला और रेगुलराइजेशन का मसला हल किया जाएगा, लेकिन अभी तक ताहाल उस पर कोई पेशरफ नहीं हुई है। अभी हमने 24/9/2024 को सूबे के तमाम एग्जीक्यूटिव का इजलास बुलाया था और उसमें हमने हुकूमत को एक डिमांड दी है अपने मसाइल की। उसमें बाकायदा HP की सैलरी और उनकी रेगुलराइजेशन की जो पॉइंट है हमने शामिल किए और हमने हुकूमत को 25 तारीख तक डेडलाइन दी है, 25/10 तक। अगर 25/10 तक हमारे मुतालिबात हल न हुए तो पूरे सूबे के पैरामेडिक्स वो इंशाल्लाह उस दिन स्ट्राइक पे होंगे और हमारा वर्सक रोड पे धरना होगा और हम उनकी मुकम्मल हिमायत का ऐलान करेंगे और उस वक्त तक वहाँ रहेंगे जब तक हमारे और मसाइल और इनकी सैलरी और रेगुलराइजेशन का मसला हल ना हो। बंदा था जो उनका ताल्लुक हंगू से था, गालिबा अतौल्ला नाम था उसका, तो 2 बंदे, तो उन्होंने सुइसाइड किया था और रीज़न यही थी कि उनको सैलरीज नहीं मिल रही थी। तो हमने एज अ वॉलंटियर एक एप्लीकेशन दे दी ह्यूमन राइट, जो हमारा ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट है इधर पेशावर हाई कोर्ट में, तो उस एप्लीकेशन को उन्होंने रिट में कन्वर्ट कर दिया। तो बाद में मैं एज अ कौंसल उसमें पेश हो रहा था और टाइटल भी था सैफुल्लाह वर्सेस सेक्रेटरी हेल्थ के नाम से और रिट नंबर था 4500/2023। उसमें जो इनकी जो मीटिंग हुई थी गवर्नमेंट की, तो वो रिट इस पे डिस्पोज हुई कि हम इनको जो है क्वार्टरली बेसिस पे उनको सैलरीज इशू करेंगे 3 मंथ्स या 4 मंथ्स की, और उसी पे हमारा रिट जो है वो डिस्पोज ऑफ हुआ। लेकिन और उसमें टाइम दिया गया, जज साहब ने ये पॉइंट उसमें दिया कि करंटली जो रमज़ान आ रहा है आप काइंडली ये रमज़ान की सैलरी तो कम से कम इनको दे दें। तो वो रमज़ान भी गुजर गया, ईद भी गुजर गई, गवर्नमेंट जो है वो टच से मस नहीं हो रही थी। तो फिर हमने उसमें COC फाइल कर दिया, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वो भी उसमें भी उन्होंने रिप्लाई जमा किया और वो इस पर डिस्पोज ऑफ हुई, जिसमें मेरे पास वो नाम भी है जो हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से पेश हुए। तो उसने कहा कि एग्जैक्टली हम विद इन मंथ इनको तमाम सैलरीज अलॉन्ग विद एरियर जो है वो हम इशू करेंगे। तो अभी 1 मंथ 10/9 को ये ऑर्डर हुआ है, 10/9/2024 को। अभी तकरीबन 2 माह उनको होने वाले हैं, लेकिन फिर भी जो है वो पता नहीं इनके साथ वो एग्जैक्टली सुतीलीमा का सलूक जो है वो कर रहे हैं। इनके पास तो चलो के लिए बहुत से पैसे हैं, इधर से वो रेस्क्यू की टीमें जो है वो भी अपने साथ ले जाते हैं। जो सरकारी बंदे उनके पास जो है वो धरने में जाते हैं तो उनको भी वो 5-5 हज़ार रुपये जो है वो देते हैं, और जो लोग ड्यूटियाँ करते हैं उनको जो है वो टाइम पे वो सैलरी नहीं दे रहे हैं। हालांकि सेक्रेटरी हेल्थ और EDG उनकी सैलरी जो है अगर टोटल मिलाए तो उनकी 1-2-3 सैलरीज बनती हैं। उनके पास अपने लिए तो फंड है लेकिन इनके लिए नहीं है। API वैक्सीनेटर्स ने सूबाई असम्बली के सामने धरना भी दिया और अपने मुतालबात सूबाई हुकूमत के सामने रखे। तनख्वाहें जारी ना हुई तो 25 नवंबर को सुबह भर में हेल्थ सर्विसेज का बाइकाट करेंगे। पैरामेडिक सदर अनवर खान की गुफ्तगू। अनवर खान सूबाई पैरामेडिकल एसोसिएशन KB का सदर हूँ। जैसे कि हमारे भाइयों ने आपके साथ बात की है, इनकी 29 माह की सैलरी का मसला है, जबकि इनकी रेगुलराइजेशन का मसला EPI टेक्नीशियन है हमारे साथ इस सूबे में, सारे सूबे में काम कर रहे हैं। और किस चीज़ पे काम कर रहे हैं? एसेंशियल इम्यूनाइजेशन, जो बहुत ही अहम चीज़ है बच्चों की बीमारियों में। तो इसके लिए जो हमने मुख्तलिफ फोरम पे बात की, मुख्तलिफ फोरम पे एहतजाज की, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। इसलिए हमने फैसला किया है कि 25 नवंबर को एग्जीक्यूटिव इजलास हुआ था हमारे 24 अक्टूबर को, 25 नवंबर को पूरे सूबे में जो है ना एहतजाज किया जाएगा, पूरे सूबे में स्ट्राइक किया जाएगा। और जब तक हमारे और मसाइल जो हमने गवर्नमेंट को एजेंडे में दिए बशमूल HP की सैलरी और रेगुलराइजेशन, ये मसाइल हल न हुए तो इंशाल्लाह 25 नवंबर को पूरे सूबे में स्ट्राइक होगा और पेशावर में धरना होगा इंशाल्लाह। अभी आपको यकीन दहानी कराई गई है कि ये 29 महीने की तनख्वाहें आपको रिलीज़ होंगी, तो अगर अभी वो रिलीज हुई तो उसके बाद आपका क्या धरना जारी रहेगा? इस तरह है भाई कि एक इंतहानियाँ तो बहुत होती रही है ना। अगर वो ठोस कोई नोटिफिकेशन दे, कोई ठोस वो करे, कोई
ब्लैक एंड वाइट में हमें कुछ दे दे तो इंशाल्लाह, क्योंकि हम टेबल के लोग हैं, टेबल पे बात कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम जो है ना बगैर किसी वजूहात के स्ट्राइक करें और बाहर निकले रोडों पे। अगर हुकूमत हमारे मसाइल हल करते हैं तो हम बैठने के तैयार है बिल्कुल इंशाल्लाह। तासु सहर न रागली है उदा एहतजाज बांधी है और है ना पस तासु प्रेस कॉन्फ्रेंस हम को उस तासु सूरी पुल की जमा है उस तासु देना पस सहल है अमल दे सबक تاسو ته لکه څنګه پاتې سهار مو نو وختونه راوتی نو مو سیکټری هیلث افیس کې نو سو غزي کې مطلب مذاکرات وشو نو څه خطر خوانه تایج مو مطلب مطمئن نشولو بیا راغلو اوس مطلب صوبایي اسمبلی مخته نوستو نو مو اند حکومتي افسران بالنا مطالبه کو جایز مطالبه یا د قانون آئین دایره کې نه تو تاسو مهرباني وکړئ مو تخپل ونه تسمان سیلری روکای اور دین علاوه مو بل مطالبه دا سیاره 2017 نه پروجیکټ چلیږي 2024 والو نو مو مطلب د ریګولایزیشن مو تروکای خپل حق صدر دی ټینشن نه او مسله نه مصیبات نه مخلو شو او تو بل کوېشن وکړو چې تاسو نیکسټ حکمت عملی بسوي نو مو نیکسټ حکمت عملی دا ګورو څنګه مو حکومت طرف نه مو د ریسپانس ملو شو مو مطلب مطمئن شولو مذاکرات کامیاب شولو نو ان شاء الله مو مطلب د خپل سټرایک په ختم کوو که ان کیس خدا نه خواسته داسې سره د عمل مطلب مطمئن نشولو داسې متغنه شولو نو مو بیا صوبایي پیرامیډکس کوم مشران دي انور زید صاحب صوبایي لیول سره باندې هغه مو سره مطلب پرابطي دي هغه دا اعلان کړه دا سیاره مو راتلونکي 21 تاریخ باندې بوم مطلب د مکمل سرویس بایکاټ کو د صوبې لیول باندې او که ان کیس بیا هم حکومت متداس توجه نه خپل حق نه کړلو نو مو 24-25 باندې مطلب د صوبې لیول باندې مکمل اسپتالونه بیا مطلب پیا جام ہڑتال سے مو کو احتجاجی ملازمین کا کہنا ہے کہ اگر حکومت نے ہمارے مطالبات پورے کر دیے تو احتجاج ختم کر دیا جائے گا. دوسری صورت میں 25 تاریخ کو 25 نومبر کو پورے صبح بھر کے پیرامیڈکس جو ہیں تو وہ ہڑتال پہ ہوں گے اپنے مطالبات کے لیے. مدثر زیب، بولی ڈیجیٹل، پشاور.